ډیره د خوشاله خبره ده. هغه به مونږه په دې تحریک کې په دې پټای کې هر کله وایو د نیکو هلو او احتراماتو سره. هر کله چې دا سه پروګرام جوړیږي نو د هغه لپاره یو مشر ضرورت دی. د دې نننی پروګرام د صدر جلسه یا د مشر د لپاره زه د خپل یو ډیر خبره مدد غواړم. د ټولو نه اول سټیټ منیسټر علي محمد خان، لیډر چیرمین ملک شوکت صاحب، صدر زرشاد خان، صدر اسرا نبی صاحب، ناظم ادیب روز صاحب، او ګڼ ملګري د تخبین راغلي ملګري، او په پینډال کې چې کمینو زمونږ د مختلف یوسیز نه راغلي ملګري، او د کلیو د تنظیم ملګري، د ورځ د کومې نه چې کمینه هرکلی ویم او سلامونه درته ویم. د هغې نه بعد د کومو ملګرو چې زمونږ سره نن شمولیت وکړو، دا کم از کم چې کوم دی نو د 120 نه اباو کسان دي. دوی ته چې کوم دی نو زه د کومې نه چې کوم دی نو په دې تحریک انصاف، پاکستان تحریک انصاف او د انصاف په لای تنظیم ته چې کومې په راتګ باندې هرکلی ویم. دا په انصاف په لای تنظیم کې د دوی زمونږ سره چې کوم دی نو انشاءالله تعالی چې کوم دی نو مونږ د دې نه مخکې 1500 کورونه وو، او دوی چې مونږ ته راغلل نو اوس تقریبا چې کوم دی 600 نه اباو اباو شو. مونږ دوی ته زه یو دغه کوم چې انشاءالله تعالی تاسو به چې کوم دی نو زمونږ مشران یې، تاسو به سر ته ناست یې، مونږ به پښو ته ناست یو. او زمونږ سره چې کوم ملګري راغلل، زرجان کاکا دی او عبدالحلیم کاکا دی، صاحبزاده دی، ملګرو چې کوم دی نو ما وختي مې یو ذکر وکړو ستاسو نه د مشرانو نه چې کوم دی نو مخکې ما د ملګري ناستو انتظار یې کوو، نو ما ورسره یو څو خبرې وکړې. نو ما هغوی ته ووي چې زرجان کاکا، عبدالحلیم کاکا او دې ملګرو نه به زمونږ دا ملګري چې کوم دی نو تنګ وو، دوی به زمونږ سره چې کوم دی نو ډېرې چې کوم دی نو هغه جرې پښتو کې چې مونږ ورته وایو هغه به راسره کولې ډېر زیات چې کوم په دې پارټۍ باندې. خو شکر الحمدلله زمونږ د انصاف په لحاظ تنظیم د ملګرو په کوشش سره، د ملک شوکت صاحب په کوشش سره، او زمونږ چې کومې تاریخ انصاف چې کوم دی د صدر انتخاب علم په کوشش سره، او د همایون پاچا چې کوم دی په کوشش سره، زمونږ سره همایون پاچا پیر بادر صاحب زوی د ملیشیا نه راغلی دی، هغه زمونږ سره چې کوم دی نو په دې شمولیت کې چې کوم دی ډېرې حالې ځلې وکړې او ډېره ځای راسره پکې وکړه. هغه طبیعت یې ټیک نه وو چې کوم دی نو بیمار وو، د بیمارۍ د وجې کوم دی رانغی، نو هغه زمونږ سره چې کوم دی نو په دې کې چې کوم دی هغه مونږ ډېر زیات شکریا ادا کوو. او د هغې نه وروسته چې کوم دی نو دوی ملګرو زمونږ سره شمولیت وکړو، دوی انشاءالله تعالی چې کوم دی نو دوی به مایوسه کېږي نه، دوی له به چې کوم دی نو د دوی به غوریځې او زمونږ به چې کوم دی نو کمزوري دوی به زمونږ سره چې کوم دی خوشحاله وي. څنګه چې کوم دی نو عبدالحلیم کاکا خبرې وکړې چې بھائی مونږ پسې ډیمانډ نه راغلي، بالکل چې کوم دی نو دوی زمونږ سره ډیمانډ نه دی کړی، او دوی د لارې کړی نه، د ټرانسفارمر کړی نه، د تارونو کړی نه، څه بل څه داسې هغه کړی. خو زمونږ د انصاف په لحاظ تنظیم او د پاکستان تحریک انصاف نه چې کوم دی نو دا مرګري مطمئن شو، او دوی چې کوم دی نو مونږ ته دعوت ورکړو، هغه دعوت چې کوم دی زمونږ قبول کړو، او پاکستان تحریک انصاف کې چې کوم دی زمونږ سره ملګرتیا وکړه. دا بشعور خلک دی، تعلیم یافته خلک دی، دوی دا فیصله چې کوم دی نو ډېره ښکلې فیصله وکړه، او په دې وجه چې کوم دی نو مونږ بیا مبارکي دوی له ورکوو، او بیا هم چې کوم دی نو زه د دې نه وروسته چې کوم دی نو زه که ستاسو ټیم نه ځای کوم، مشرانو له ټیم ورکوم چې دوی چې کوم دی نو تاسو سره چې کوم دی نو خوږې او درنې خبرې شیر کړي. خو سټیټ منیسټر علي محمد خان ته چې کوم دی نو صرف یو خواست کوم چې مونږ ډېر زیات کمزوري یو، زمونږ سره دې علاقه کې چې کوم دی نو ډېره زیات آبادي وشوه، د هر شي چې کوم دی ستنې ضرورت دی مونږ ته، د لارو کوڅو مونږ ته ضرورت دی، دا ته زه د خپل طرف نه ویم، د دې ملګرو طرف نه چې کوم ملګري زمونږ سره شامل شو. نو بھائی یو خواست درته کوم، منیسټر صاحب تاسو ته یو خواست کوم چې بھائی زمونږ سره چې کوم دی نو په دې کې د کومکو کې ملک صاحب خو چې کوم دی نو هغه 1122 هر ټیم چې کوم دی مونږ ته تابعدار دی، په لارو کې، په کوڅو کې، په تاڼه او په تحصیل کې، په هر څه کې چې کوم دی نو زمونږ مدد کوي، تا مونږ سره کړی دي، مونږ منو بالکل چې کوم دی ته په مونږ باندې چې کوم دی ګران یې، قدردان یې، ته د عمران خان سپه یې. خو بهرحال چې کوم دی تا ته یو ریکوست کوو، یو سوال درته کوو چې بھائی مونږ له لږه توجه راکا، او یو اخري یو شعر وایم. وي تیروي خو ژوندون ځان د پاره هر څوک، تیروي خو ژوندون ځان د پاره هر څوک، ژوند هغه دی چې د بل په خدمت کې تیر شي. وسلام، مهرباني. ډیر مننه وحیب ګل ناظم صاحب. زما ګاونډیان دا خبره ما چرته نه ده کړې، زه خپله خبره کوم. د څه وخت مخکې یو روډ یو ایشو چلېدله، زما تاسو به ما وینئ، زه بیخي خاموش یم، خو زما د ګاونډ خلک یې، زما د کلي خلک یې،
نو چې څه خبرې کیږي زه تاسو په نوټس کې زراولم. د لارې ډیمانډ دغلته کې یو طرف ته میاګان پاتې کیږي بل طرف ته مولیان پاتې کیږي. د مولیانو د میاګانو دا ډیمانډ و چې یاره زمونږ د کورونو ځای نشته مونږ لاره جوړه کړه مونږ ته روډ وباسه. نه نمبر خسری دی نه نمبر خسری دی شپږ کسان وي ماته روډ وباسه او درې کسان وي ماته روډ مونږ وباسه. ستاسو په خیال زه د چا ومنم؟ زه به د شپږو کسانو منم، زه به شپږو کسانو د روډ جوړوم. او بیا هغه خلک دی لیول راغلي چې د لارې په کیسو کې د خلکو سیاست کوي. د سیاست دا میدان نه په دې بله سره مقابله کوي په دې بله سره مقابله کوم او په دې بله یو بل ته چکر ورکوم. په پردو لارو په پردو لارو په پردو ذاتي معاملو باندې سیاستونه نه کیږي. د خپل مشر حساب راوړه دې عوامو ته کیږي. مونږ به د عمران خان حساب راوړو، مونږ به د خپلو عوامو ته کیږو چې زمونږ خان ته زه خو د بسم الله الرحمن الرحیم لا اله الا الله محمد رسول الله دا کلمه ماما په دروغه ویلي چې زه ستاسو حق نه خورم، زه ستاسو حق په خپلو بچو ته نه خورم. دا به تر اوسه پورې دا تر څلي کوم. اشکلی بنیا استادلا صدر پدر یما پٹ پنا بادشاہم پساہرا گدا گر یما اشکلی
غنیمت دے چیئے اون